ډیر تعریف سوی وو د ډیکور تعریف یې سوی تر اوسه پورې کارونه نه دي خلاص سوي د ډیکور تعریف یې ډیر سوی وو دا هم زموږ د کندهار یو مهربان خدای دوسته ماسترد دوسته او داسې یو کورنۍ چې ټوله خندارې د نامه سره اشنا دي عاجي صاحب نورالله خان او یو اندازه یم کومک یم ځینې ملګرو کړی دي د دغه مسجد په جوړ کې واقعا ډېرې ښایسته جوړ کړی دي ماشاءالله دوستانو دا دی تاسی دا ټول مسجد به راسره وګورئ تاسی دا دغه ګورئ دا کندیلانو دا دغه تاسو وګورئ ډیر ښایسته جوړ سوی دی دا اندازې څخه زیات ښایسته ماشاءالله ورسره وایس دوستان ماشاءالله دی دا خدای پاک نمونه تاسو ورته وګورئ څومره ښایسته نقش کړي دي دوستانو په لوړ ډېر ښایسته مسجد دی واقعا ډېرې ښایسته یا په ګچ دي په ګچ لیکل شوي دي مګم ډېر ښایسته ښځو مسجد دی لوړ لوړ بیا د ښځو مسجد دی или кому ви годо са расчерки, че нур до санам дага шайса на джедун, дай мачет да кандахара па айну мини ке джорсеу иди, да аджи сабу нур лахан, ау да биду корани да пацаха, ау йо фан раза нур до санам да сакаля да дмах ке ми пуштон на зиньо кала, че да да чапа малин на гэшта на джорсеу иди. Бя уйя, че у нас е лаку чтириже, бя да йо баба писала кала, че йо баба дилта тереды, прлакара па нискенжар и баба у وای ما ته غږ راوکه چې راس وای زه چې ورغلم وای 1500 کلدارې راکړه په لاس کې کښېښولې چې دغه په دغه مسجد کې مصرف یعنی ول دا بابا هم په دغه مسجد کې اوس په دغه بابا هم په دغه مسجد کې شریک دی نو ما ورته وویل چې بالکل شریک دی دا بابا اوس بالکل یو ورسره پروپانیا د سانتا ونرشد د پروپانیا ولګو زم
نن ولایدا د لیری څخه د دې مسجد شریف د لیدلو د فار موږ راغلی یو چې د مسجد یو وخت نن د دې څخه د او دا مسجد جامع د بوسان امرم د مسجد جامع په دیر پر مطلل سیستم یا پک شکار کردیم اگه غارونی چطور دوستان تصویینی اگه دغی دی دی ایرکندیشن دی دی ایرکندیشن اگه دوست مجالی و رچوالی دا نو رکم جالی دوستان تصویینی دا رکم جالی دا رکم جالی دا رکم جالی دا رکم جالی دا رکم د کولر بغیر د کنډیشن څخه کولر مستوا ته د کولر د اتوماتو بورته راځي د زموږ د کورو پر کم باندې هغه شنه ډبې دغه نه دي دوستان یې کوم دوا ورته وکیا چې خدای پاک دې یو زموږ د دنیا په نيده زموږ څه ټول څه په پاتې کېش بشریت ستر دا شو د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارک کې ارشاد فرمایي چې یو انسان چې د دې دنیا څخه رحلت کوي او د دې دنیا څخه ځي د ټول شان څخه د دې تعلقات خلاصیږي مګر د درو شان خیر کس له مرګ څخه هم ورسېږي علم نافی اولاد صالح صدقه جاریه دوی ته بیم خیر ورسیږي د دوی اقرباو ته بیم خیر ورسیږي د دوی څخه وروسته چې څوک راځي دا به ته بیم خیر ورسیږي بس موږ ستو ته خدای پاک قدرت راکړي چې دا رقم شي ستر قدرت واسترا خدای پاک چې دی یو رقم موږ سره راځي دا رقم مسجد جامع موږ جوړې کوو او دا رقم صدقه یې جاري کوي ځان ته موږ وو تاسو مو وکړه تاسو ته وو لا لا راځي لا لا کړو سپونو ولاړ شاته ولاړ چې دا راځي چې وو د سیاسي ولته نمبر دی به ته ژر تکلیف راځي دا نو دغه علاقه هم دغه مزکه هم خپل ډیره قیمتي مزکه ده دوستانو دغه علاقه هم خپل ډیره قیمتي علاقه ده ولا یو دا دوستان یو بل خوبایی د دې مسجد ته دا ده چې دلته د نارینه وو وڅنګ ته د ښځو ځای هم شته یعنې د که څوک پنځه وخته لمونځ دغه کوي که یو ښځه وغواړي چې پنځه وخته لمونځ په جومات کې وکړي جلا د ښځو د فاره ځای شته د دغه وتاک پر سر باندې ځای لري او د جمعې لمونځ وغواړي او د اختر لمونځ وي تراوی وي د دې ټولو دپاره د ښځو دپاره جلا ځای جوړ شوی دی زموږ مشکل دغه دی چې اکثره میندې مو زړه یې غواړي چې په مسجد کې لمونځ وکړي ولې د ښځو دپاره جلا ځای نه دی مګر دا مسجد چې جوړ شوی دی د ښځو دپاره تر ټولو ښه خو بهیي پیدا ده چې د ښځو دپاره ځانګړی ځای وکړي جوړ شوی دی دا نو سینډ دی دوستان تاسو وګورئ هر ځای په صفات باندې ارزي او په دې باندې ارزي سره دعا ورته وکړئ د زړه د اخلاص څخه دعا ورته وکړئ فرشته یې جوړ کړي صبر وکړئ ماشاءالله دا پرچم د مسجد پرچم دوستانو دا دی تاسو وګورئ دا څنګه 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 د
بس دا نور زاین مو کوم افات زو وای زه خانه دې په نش کوم دې دغه کار نه دې یا ډېر ښاته نه درو وخیم صاحب دوستانو دا د فوزو د دل منځته دا لا دا د شوزو طرف دی دوستانو چې د شدي ور د کیش دا د ټول درته نیوشته کوي دی وایي چې تاسو در کلن کې ټول درته وایي چې در کلن سي موږ هم درته وایي چې در کلن دوستانو ته نیک کار نه کوي په دې خاطر ته نور ځاینم دی چې نیک کته نه سي دا زیرخانی دی زیرخانی به د څه لپاره دی زیرخانی لانی مسجد ته عین شکل مسجد دا غس شایسته مسجد دا غس نیکی او او کی زه شو دا سینه دی او دا سینه چې کاته سي شه دي چې دا نور زاینم ا یبل به دا نور زاینم وګورو میرا څه ارستلامو موږ د لیدو فارمان باندې و چې دا مسجد د نږدې څو صفاتونو موریدلیو او موږ ورسره چې پاتې سی باندې مو یو نو دا منځ ته پاتې سی باندې تاسو چې باندې لري هغه وایي کوم د مولوی صاحب لري اړه لري د دې مسجد په امام صاحب سي اړه لري په پېپونو خو یوسه دا او دا یو د ګلانو ځای دی رمضان واره دا ځای به چی دی دا د مړي ځای دی چې مړي ته غسل وکړي د دې په څیر یو پخ زموږ ګوره په اکثر مساجدو کې موږ د دغه د پاره د میت لپاره د جسد لپاره د نن لرو د غسل ځای نه لرو خاص ځای اکثر وخت څنګه غوړي چې د خپل مړي ته چیرې د دلو اچي او په دې باندې شو کوین شو ټول یو ورځ دا حقیقت دی یا څه وایو دا د سزای دی چې تاسو دا وایئ اوس نو ته وری دا سم دی دا د سزای ماشا الله ورسره دوستانو هر ځای ته چې وګورئ چې دا د کومې څومره شي سره جوړ دی تاسو دا نو او د سزای تاسو ته وښيي او تاسو ته Дерево старение. Дерево старение. Аксара мазичами, дерево гат-гат мазичами, дерево гам дал да сазая. Пензара саня тишнава. О, да, бе город тишнавына деду стану, та сосу гури. Но чудо тишнавына, де аксара мазичами, че угори тиси, тишнавына я бандит. Кольпи урача волей. А у хулапрежа пана... Да, ты бе аджу, да, сам жал. Халки шерепи кем, да халки шерепи тишнаво тем кольпу урача волей. Я говорю, да, пара была, я когда дрядышина, да, эти дряды, да, кичи. Что да, бе, да, свинжири, яки же листин, да, да, вара, да, по нас, да, не да, не сказали, а да, не сказали, а по улару, да, не что, души, вот, и, или, а по улару, да, не, а да, стадо, да, зинь, дустан, из мурстер, да, шайстан, а сдет, расар, увини, таси, да, шкала, увини, да, да, شکلا د مسجد وینم موږ سیم رنگ ورکی یا رنگ او او وسم کار ته وس کار لاندې دا ستا پر دراو شاته سه کومه مخزان د دې کې ها مدرسه دا مدرسه دوستان راځي دا مدرسه ده دلته به په دې وروه سره یانه کرامته ته جوړي ودا غره کمپاین په موږ سره د دې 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 د د